روجہ زی پتلوشی نو بیا دے ڈزو تا گورا بیا دے جامو تا گورا بیا دے دا بازار گرمی گرمے تا گورا بیا دا انسان خوشحالے تا گورا اس کا مطلب یہ ہے چھ دا دے روجی پراتلو باندے خبکان پا خواب اغا نظم کیوی پراتلو اے خوشحالی دا و پتلو اے دے خبکانو میاش دا رمضانو ویدا خبر نظم والا خطاوی لیوا پراتلو اے دے خبکانو پتلو اے خوشحالی دا دا غمیاش و دا رمضانو او زیم آغا مسلمانو میٹر میں بندولی دا می کار دے شام و دامو غلاگانی با می کولی روانی با می کولو بدکاری با می کولی او با نسات مزانو اوری زیم دا سی مسلمانو دا غوی دا ما کار دے کخیری وحلل عقدة من لسانی یفقه قولی إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن شهد منكم الشهر فليصمه دړومبه جمعه دا روزې د دې میاشتې جمعه راځي او بیا بل جمعه ور پسې راځي روزه پسې روزه راځي او دا زمونږ د ژوندګې نه دا هفته او میاشتې او کلونه کمیږي اسمره چې دا زمانی تیریږي نو مرگ تا نزدیکی گو و قبر تا نزدیکی گو خود آغا قبر او داغا مرگ او اللہ تا دا مخامخ کی دو نمونگ تیارے کو پس ایمانو کے او نرا سر غمشتا چپکم امینہ باندے دا اللہ عبادت پکار دے آغا امینہ نشتا پکم اخلاص تا باندی دا اللہ دا پارا بندگی پکار دا اغا اخلاص نشتا و اغا مین نشتا دا غشانتی دا اللہ دا پارا چکم سا پکار دی دا اللہ دا بنیانو سر اکم معاملہ پکار دا خپل ځان له بندګۍ سره کومه معامله او په کوم شان باندې بندګي پکار ده د آخرت لپاره کوم سوچ او کوم فکر پکار دی هغه خبرې نشته خو بس روژه راشي او روژه لاړه شي دا روژه دا خو یو تربیت دی د انسان دپاره او تربیت چې کله سپایی والی پوجی والی ناغا ټول زندگی بیا داغا تربیت مطابق تیری پر ټول جون بانده داغا ٹریننگ او داغا تربیت اثری وزمونگ در روجه نکم اثر واغست مثال تیر کال روجه راغلی و نو در روجه مقصد خویاو داده چه سڑه ده مردارونا و ده آرامونا زان صبر کی حرامو مردارو داغی نزان صبرول ده پارا دارو جا دا یو ٹریننگ ده و یو تربیت ته چه کل تخپل حلال روڑه دخپل کور حلالی اوبا دخپل کور حلال خوراکو اغی تا ننیز دیکی گی پا دی وجبان ده چه دارو جا ده نو دا روجه سدی خدا دا اللہ امر دے دا دا اللہ حکم دے او دا اللہ پابندی دا چه دا مسلمان سر و تا ٹیٹ تے وز دا دین دا عبرت غست پکارو دا تربیت غست پکارو چه دا کال دول اسمیاشت بزا حرام نکو ما زب پردے مال زب رشوت زب سود زبده خیط تاغن وڑه ندن نکوما کمن وڑه چه اغا مردار دا و اغا حرام دا یا در رشوت دا و یا در غلا دا و یا در سود دا
یا د پردی حق دا او یا د پردی جائیداد دا یا د پردی مال دا نو دغه تربیت او دغه سبق د دې روزې نه چا واغستو خو د روزې نه مخکې هم میټر خبر برابر بند کړو د روزې نه مخکې هم میټر ته سافټویر کړو او که ار څومره د خرچه کولا نو میټر سره داسې کار کړو په 2000 روپے باندې چې هغه به اک درې سوه او څلور سوه خرچه کولا په روژه کې هم هغه حساب دی او په کوجه کې هم هغه حساب دی په روژه شریفه کې هم کونډه لګېدلې ده او په کوجه کې هم کونډه لګېدلې ده په روز کال هم د روژې نه هغه کونډې وې چې را روانې وې هغه بجلی وه د غلا چې لګېدلې وه او دا کال پکې تیر شو په دې پرچ کې به د ملکو خوراکونه کېښودلې شوي هغه به خوړلې شوي دغه مردار او دغه د حرام دغه شانتې اوبه به راوباسلې شوي په دغه بند میټر باندې په دغه سافټویر والا میټر باندې د هغې هغه اوبه په هغې باندې به غسل شوي په دغه غسل باندې سړی پاکېږي نه بلکې نور پلیتېږي دغه شانتې په هغه اوبو باندې به او د سونا او چار دامونه شوی روجه رالی او شا به یې په کجوره به یې ماتوی ای د نر زامنو غرضي کار وکړی هغه روژه ونیوی چې کومه روژه په هغې باندې د اخرت بربادیږي په نه نیولو باندې په هغې باندې د قبر خرابیږي او تیارې ته نه جوړیږي هغه روژه د مردارو نه ځان صبرول دي د دې میټرو دا کار برابر کړی دان لبړه نخه کې یو یو شی حرام دی مردار دی بل هغې ته حلال ویل دي هغې ته جایز ویل دي دا به یاد ساتي چې کله حرام ته یو سړی حلال وایي په دې خبره باندې سړی د دین اسلام نه خارجیږي د مسلمانۍ د کرخې نه بار کیږي د مسلمانۍ د اسلام د چوکټ نه بالکل آپله اوړي نو دې د بجلی غلا ته دې د میټرو غلا ته دې ته غلا نه ویلو دې ته حرام نه ویلو چې په دې باندې د کراچۍ د ټولو غټو غټو مدرسو فتوا ده چې دا مردار ده او دا حرامه ده دا کوړي د مدرسې فتوا ده چې د بجلی غلا دا غلا ده دا حرام کار دی میټر بندولو دا په څلور مذهبه باندې ناروا دي په دې باندې د لاهور د مدرسو په دې باندې د سوات د مدرسو په دې باندې د علمای دیوبند هر قسم علما کترا ولی هر مسلک والا دا هغه ټولو په دې باندې اتفاق و اجماع و او مشترک فتوا وه چې دا غلا ده دا ناروا دي لیکن مونږ مسلمانان روژه راله و یاره چې روژه به په مالګه ماته ښه به یو که نه کجوره والا ښه ده وبه شي لاول نه د کوی نه منګک وباسه چې منګک ته وباسې کوترې ته وباسې ګیدړ پکې څښا شوی ری په کوی کې بیا ته بوکې وباسه اوبه ته وباسه کوی به پاکېږي ته تې منګک نه وباسې ته تې کوترې نه بار کې او ته وی بوکې راوباسه او کوی به پاکېږي نه روره د اول نه به منګک وباسې د لاول نه به کوترې بار کوې د لاول نه به مړ ګیدړ او مړ سپی د کوی نه ځان باندې به سترګې نه پټی کنی قسم د سبا به رب العالمین ته مخ کېږي د رب العالمین د دربار فکر وکړه یوم یقوم الناس لرب العالمین دا سرواز را روانه ده چې مخلوق به ټول د رب العالمین په دربار کې الله ته ولاړي الله ته به څه جواب ورکړي روژه خو راله روژه خو دا خو په دې روژه کې د خپل ځان د اور نه د بچ کولو دپاره فکر وکړه او د اور نه د بچ کولو دپاره فکر دا دی چې د دې مردارو نه ځان صبر کا که ته د کال دولس میاشتې روژې نیوې خو چې په مرداره باندې نیوې او په مرداره باندې ماته په حرامو باندې نیوې او په حرامو باندې ماته ستا د روژې هیڅ اجر او ثواب د الله په دربار کې نشته دا حدیث پاکو چې رب قائم لیس له من قیامه الا السحر دا سه ډیر خلق شتا چې ټوله ټوله شپه به الله ته ولاړي ټوله ټوله شپه به عبادتونه کوي بندګۍ به کوي د هغې د بندګۍ نه به هیڅ نه جوړیږي صرف دا دی چې ځان به ستړی کوي ځان ستړی ستومانه کو ولې مردار خور دی دغه شانتې رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع ډیر روژه دار داسې شته چې د هغې روژه
هیڅ پیدا نه کوي سیوا د دینا چې سړی یې اوږې کو لوږه او تنده په سړي باندې تېره شوه. دا هغه روژه دار دی چې هغه په دې روژه کې هم د مردارو نه د حرامو نه د پردي مال نه د دو نمبرۍ نه د دوکې نه د غلا نه د ملاوټ نه د دې نه صبر نه شو نو د ده دا روژه دا صرف د لوږې روژه ده. د دې روژې مقصد خو دا و چې په دې انسان کې د ملایکو غوندې صفت پیدا شي. ملایکو کې بندګي ده، ملایکو کې تابعداري ده، ملایکو کې خواړه څکه نشته. ملایکو د هغې ټوله زندګي بندګي بندګي ده، عبادت عبادت ته. نو چې دې انسان کې دې مسلمان کې هغه غوندې صفت پیدا شي او هغه د زناورو صفت ته نه وځي. زناور په دې نه پوهېږي چې کوم ځای جنسي خواهش پوره کوي. زناور په دې نه پوهېږي چې څه خوري، دا حرام دی او که دا حلال دی. نو ماره ته وایې روژه دا خو یو تربیت و چې په دې روژه کې ته د مردارو نه ځان صبر کې نو د کال دولس میاشتې به بیا په دې باندې عمل پکاري. دغه شانتې په دې روژه کې ته مثال شادي شدی واده کړی ته پابندی ساتې، ته د الله د حکمونو دروازې خیال ساتې چې دا د الله د غاړې په ما باندې پابندی ده، په دې باندې ګناهګارېږم، په دې باندې د الله په نیز باندې مختورن کېږم. اگر چې شادی شدی ما، اگر چې په حلال طریقه باندې په سنت طریقه باندې ما نکاح او واده کړی دی، خو ته خیال ساتې ر دې وجنه چې دا د رب حکم دی، د الله پابندی ده. نو ام دغه پابندی د دغه رب العالمین په تا باندې په کوجه کې ام ده چې بدکاری مکوا. لا تقربوا الزنا انه کان فاحشه وساء سبیلا. منیز دیکھے گئے بدکار رہتا، بدکاری مکوے، مدالکانو بدکاری، مد جنکو بدکاری. دے روجہ کے دے تربیت شو، پدے روجہ کے دے ٹریننگ شو، خپل کور والا سرا پابندی دے وساتلا. داد دے خبرے پابندی وا چر دے نہ سبق والا چ دا کال دولس میاشت بیا گورے پردو زنانو تم گورا. کم اللہ چ پدے روجہ کے دے خپل نہ منی کرے، کم رب د طرف نہ چی اجازت نشتا پدے روجہ کے دا خپل من کو ہے سرا د خپل کورو دان سرا دا اغا اللہ د طرف نہ دا کال پدی دولس میاشتو کے دا پردے زنانا سرا میل جول، دا پردے زنانا سرا لیدکاتو، دا پردے زنانا سرا ٹیلیفون ملاول، دا پردے زنانا سرا میسیجونا کول، دا پردے زنانا سرا یوزے بلزے گپونا لگول، دا پردے زنانا سرا بدملے، دا پردے زنانا سرا لاس ملاول، دا پردے زنانا سرا تعلق جوڑول، پردے زنانا باندی مینا و سود کول، اغا مینا و سود پس غرز باندی کول. دا ام اکی رب منی کڑی دی، کم رب چه پتا باندی دا روجہ لازم کڑی دا، کم رب چه پتا باندی پا دے روجہ کے پابندی لگول دا. د دې روژې نه به دغه تربیت اخلی، دغه ټریننګ به اخلی چې تا کې د ملایکو هغه صفت پیدا شي، په تا کې هغه صفتونه پیدا شي چې هغې سره ستا د دې روح صفایي وشي. ستا دا روح او ستا دا بدن دا د دې دپاره یو قسم لا په دې یو میاشت کې علاج دی. دا د دې دپاره یو تربیت دی چې بیا د دې مطابق به ته د کال دولس میاشتې چلیږي. نو مقصد د روژې دی ونه پیژنده. او د دې مقصد هم دا و د روژې چې انسان په دې روژه کې خوړو سکو باندې ځان کم عدد کی، د خوړلو سکلو هغه پیمانه را کمه کی، د دې دپاره چې د ده دا وجود هم لږ کم شي او دا ظاهری وجود دا سربخو. دا خو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی و چې الله تعالی ته دا داسې وجودونه غټېده دا غټوالی دا ډېر خوښ نه دی، ځکه نبی علیه الصلات وسلام وی رستو دور کې به داسې خلق راشي چې د هغې ټول نظر به د هغې ټول فکر به خوړلو سکلو باندې او د ځان سربېدو باندې به وي چې یحبون السمانتا، د هغې مینه به دې سره وي چې زه دې غټ شم، زه دې ارنګه خوراک وکم، زه دې خو. نو په دې روژه کې د دې خوراک مراک دا خبرې لږې پرېښودل پکار دي. د خوراکونو دا دوره دی وي یاره بد دا پکې برکت تشابه سې دا ګډوډ
لوبیا پکې یو رنگ دا غور دن نکی دروجې بل رنگ دی غم ور دن نکی د دالو بل نمونه دا غم ور دن نکی شوروا پکې بل شان دا د جوارو ډوډۍ پکې سپینه دا د غنمو هغه پکې سره دا او اچار پکې لا بل ذائقه راوړي او شربتونه پکې لا بل ذائقه راوړي او دا یو پوره مربا او اچار د خېټې نه جوړ کی او یېره ډېرې ښکلې روجې دي گزاره او کارور ناکام وکا مدا باسونه کوا د صحابه په دور کې باسونه بداو یو بل سره ملاقاتونه بداو چې ما سوره تلاوت کړې ده تاسو سوره تلاوت وکړه ما سوره نفل کړې دي زه تاسو سوره نفل بکړې زه الله ته سوره ولاړو مده شپې تب سمره ولاړوي د الله د بندګې د صدقاتو د دینداري د الله د یادولو د ذکر او د عبادت خبرې بکې دي او اوس دې دور کې ما او تاسو سره دا روجا دارا باندې او بوجومی چې دارا زیرو دا خلق داسې غلی شوی لکه لري چنچونو ته چې دا باخاو دا باس چې تناستی کنا او دې چنچونو د چپې روجانی ولی غلی غوندې دا باشه چې بیراشی خاموشی اختیار کړی مثالو دک شانته دې خلقوم خاموشی بالکل نمنالی نسوک امبارکه ورکه یو بللا نسوک نوی جامع علی د روجې د پارا نسوک د روجې د پارا ځان تیارې چې غنه زبې عبادت کوما یار اورګ کور قران پاک نشتا د شپې پېشمنی کې بد وسی پارې تلاوت کوما داسې قران پاک پیدا کوما هدیا کوما چې دما نظر کمزورې چې دی وینما نه دغه فکرونه میکرونه د روجې راتلو سره نشتا ها چې کله روجه ختمیږي کنه روجه زی پتلو شي نو بیا دې ډزو ته ګورا بیا دې جامو ته ګورا بیا دې د بازار ګرمي ګرمې ته ګورا بیا دې انسان خوشاله ته ګورا اس کا مطلب یہ ہے چې د دې روجې پراتلو باندې خفقان په خواب غنظم کې وی پراتلو یې خوشحالي دا او پتلو یې د خفقان او میاش د رمضان وې دا خبر نظم والا خطا ویلې وا پراتلو یې د خفقان او پتلو یې خوشحالي دا د میاش و د رمضان او زیم هغه مسلمانو میټرې می باندولې دا می کار د شامو دامو غلاګانې به می کولې روانی به می کولو بدکارې به می کولې او به نه ساتم ځانو اورې زیم داسې مسلمانو دغه وی دا ما کار دی که خیری